بسم الله الرحمن الرحیم. زما عزتمندو مسلمانانو ورونو، نن د جمعرات شپه ده. زړه مې کېږي چې یو خاص درود شریف باندې خبره وکړو. ډېر ناشنا درود شریف او د ناشنا د فضایلو برکات درود شریف دی. دا درود شریف د دلایل خیرات د اتوار د ورځې په حزب کې دی. دیتا درود بیر وایي: اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة دائمة مقبولة تؤدي بها عنا حقه العظيم. ترجمه: الله ولیږي په محمد باندې درود او د محمد صلی الله علیه وسلم په آل باندې درود. داسې درود چې همیشه وي او هغه درود چې مقبول وي، چې پاغې سره ادا شي زمونږ نه د نبی علیه الصلاة والسلام په مونږ باندې هغه لوی حق. مونږ خداغه حق نشو ادا کولو. الله ته زمونږ د طرف نه زمونږ هغه حق چې په مونږ باندې داغه کوم حق دی په دې درود سره ادا کی. دا هغه درود دی چې صاحب د دلایل خیرات ته یو ماشوم ویلی وو. صاحب د دلایل خیرات په لارې روان وو. یو ماشومه یې ولیدل. دلایل خیرات یې لا نو لیکلی، درود شریف ته خیال هم نو داسې. د هغه ورد به دونه نه کوو، په کتابونو کې مصروف او مشغوله وو. په لارو تلو یو کوی راغلی دی، ډېر تږي وو. د هغې نه اوبه راغستې خو بوکه نه وه. نو دی کله کته ګوري، کله بره، کله چار چاپېره ګوري چې څه راته میلاو شي چې اوبه راوباسم. بره پورته یو جنۍ وه او هغې ورته کتل او د جنۍ طرف ته یې وکتل. هغې وخندل. ده ورته وویل: ماشومې دې پورې دې وخندل چې اوبه له څه شته نه؟ ماشومې وویل: په دې پورې مې نه دي خندلې، ومې خندل په تا پورې چې د شریعت علوم دې حاصل کړي دي او دونه نشي کولی چې بې بوکې د کوې نه اوبه راوباسې. دا ورته وویل چې د بې بوکې د کوې نه اوبه څنګه راوباسم؟ نو ماشومې ورته وویل داسې. نو ماشومې د بره چت نه توکانې وتوکلې. نو هغه چې کله کوې ته لاړې نو د کوې اوبه سر ته راغلې او بالکل را ډک شو. نو عالم ورته وویل: تر هغه وخت پورې اوبه نسکم. ماشومې چې ما ته دا ونه وایې چې تا کې څه خبره داسې شته او ستا سره داسې څه راز دی چې په توکاڼې دی الله رب العزت د کته نه کوې د اوبو هغه ډک شو. ماشومه وه، سپیره خونه وه چې بخل یې کړی و. اوس خو پیران دی چې بخل کوي چې دا وظیفه زما سره ده، چاته ور کوم نه، هسې به دې ځان پسې کړی وي را کړوي، هېڅ ورسره نشته. نو ماشومې ورته وویل: دا خو یو درود دی چې زه دا وایم، دا خو یو ډېره وړه خبره ده، په دې خو الله ډېر کارونه کوي. نو هغه کوم درود دی؟ دغه دی: اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة دائمة مقبولة تؤدي بها عنا حقه العظيم. دا درود دی. نو عالم وویل چې ماشومې ما ته اجازت راکه. نو چې کله ماشومې اجازت ورکو نو ده وویل: په دې زه به په درود شریف باندې اعلی اور بهترین کتاب لیکم. نو دلایل خیرات کتاب یې ولیکو.
نو دیتوار په حزب کې دا درود را واخستو دیتا درود بیر وایي، صلات البیر ورته وایي. دا هغه درود دی چې د کوی نه اوبه سر ته راغلي وي. آج شب جمعہ ہے، دل چاہتا ہے کہ خاص درود شریف پر بات کروں. یہ درود بہت فضائل اور برکات والا درود ہے. ایک عالم تھا جو مصنف ہے دلائل خیرات کا، اور راستے پر جا رہا تھا. راستے میں ایک کنواں آیا. اس عالم کو بہت پیاس لگا ہوا تھا، لیکن کنویں میں ڈول نہیں تھا. ادھر ادھر دیکھا، کچھ نظر نہیں آیا تو ایک بچی کی طرف دیکھا، وہ ہنس پڑی. تو اس عالم نے کہا، اس وجہ سے تو ہنسی کہ کنویں سے پانی نکالنے کی کوئی چیز نہیں؟ اس نے کہا، نہیں، بلکہ ہنسی اس وجہ سے آئی کہ آپ نے اتنے شریعت کے علوم کو حاصل کیا ہے لیکن کنویں سے پانی نہیں نکال سکتے ہو. تو اس نے کہا، بغیر ڈول کے پانی کیسا نکال لوں؟ تو اس بچی نے اوپر چھت سے تھوک ماری کنویں میں. جب تھوک کنویں میں گر گیا تو کنواں بھر گیا. تو اس عالم نے کہا، میں اس وقت تک پانی نہیں پی لوں گا جب تک ہمیں وہ راز نہ بتائے، وہ بات نہ بتائے تو جس کی وجہ سے آپ کی تھوک کی وجہ سے پانی یہ کنواں بھر گیا. تو اس بچی نے کہا، میں یہ درود پڑھتی ہوں. وہ درود یہ ہے، اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد صلاۃ دائمۃ مقبولۃ تؤدی بہا عنا حقہ العظیم. یہ تو چھوٹی بات ہے، اس سے تو اللہ اور بڑے بڑے کام کرتے ہیں. اس کو درود بیر بھی کہتے ہیں، صلاۃ البیر بھی کہتے ہیں. اس وجہ سے صلاۃ البیر اور درود بیر کہتے ہیں کہ اس کی وجہ سے وہ کنواں بھر گیا تھا. یہ بہت فضائل اور برکات والا درود ہے، اس کا اہتمام کرنا چاہیے، خاص طور پر جمعرات کی شب کو اور جمعے کے دن کو، کیونکہ جمعرات کے شب اور جمعے والے دن درود شریف کا بہت زیادہ فضیلت آیا ہوا ہے. نبی علیہ السلام نے فرمایا، جو مجھ پر ایک مرتبہ درود بھیجے اللہ اس پر 10 مرتبہ رحمت فرمائے گا. تو لہٰذا اس کا بہت اہتمام کرنا چاہیے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس ویڈیو کو نہیں شیئر بھی کرنا چاہیے تاکہ دوسرے لوگوں کو درود کا اہتمام کا پتہ چل جائے اور وہ بھی نبی علیہ السلام پر درود بھیجے. اس کے ساتھ ساتھ اس چینل کو سبسکرائب بھی کرے اور ٹلی کا بٹن بھی، گھنٹی کا بٹن بھی دبائے تاکہ ہمارے نئی ویڈیو، نئے وظیفہ آپ کو پہنچ جائے. اللہ رب العزت اس پر عمل کرنے کی توفیق